د رودات او نازیانو ولسوالۍ ولسوالانو په یو مطبوعاتي کانفرانس کې خپلې کړنې او لاسته راوړنې د رسنیو مختلفو ولسونو سره شریکې کړې. د نازیانو ولسوال محمد طارق وایي دا چې د نازیانو ولسوالۍ یو غرنۍ او سرحدي ولسوالۍ ده، تر پخوا په کې امنیتي وضعیت ښه او د ډاډ وړ دی. نوموړي ویل په یاده ولسوالۍ کې په تیر کال کې 20 میلیونه افغانیو په لګښت بېلابېلې پروژې پلې کړې او ځینې پروژې تر کار لاندې دي. اوس الحمدلله د پروس کال نه را په دې خوا باندې چې د امنیتي ځواکونو او د ولسي پاسون کوونکو د قوتونو یو ګډ هماهنګ عملیات هلته ترسره شولو، نو د نازیه د ولسوالۍ ټول مربوطات د دولت د مخالفینو نه که داعش دی او که بل دی هغه ټول پاک شولو. نو دا طبیعي ده چې په دغه جنګونو کې بے حده ډېر کورونه د خلکو وران شولو، خلک پکې بې ځایه شولو. دغه نازیان خو دغه ولسوالۍ اکثره خلک چې دي دا په غرنیو سیمو کې و، دا خلک دغه کورونو نه راښکته شولو، د هوارو ډاګونو ته او څه نورو ولسوالیو ته او څه خارج سیمو ته. د رودات ولسوال سید علی اکبر سادات وایي سږکال په دې ولسوالۍ کې شاوخوا 10 میلیونه افغانیو په لګښت د پوهنې، کرنې، روغتیا، پاکو اوبو ته د لاسرسي، سړکونه، استنادي دیوالونه او ځینې نورو برخو کې پروژې پلي کړي او ځینې تر کار لاندې دي. اوس فعلاً دپاره 40 پروژې دا د کار لاندې دي چې د دې لګښت تقریباً 45 میلیونه افغانیو په شاوخوا کې دا دی. او دا فعلاً روانې دي دا پروژې چې په ده کې مکاتبو تعمیرونه دي، په ده کې د اوبو ساګانې دي، په ده کې زراعتي پروژې دي. ننګرهار کې د ولسوالانو د حساب ورکونې لړۍ له شاوخوا 1 میاشتې راهیسې پیل شوې ده چې تر دا مهاله د یو شمېر ولسوالۍ ولسوالانو خپلې کړنې او معلومات له ولسونو سره شریک کړي دي.